د سوات ځوان وایي چې سیمه کې د آیس یا نورو نشو سیوا کېدو سره نوی نسل په دغه نشو کې اخته کیږي، نو ځکه دغه ځوانان د نوي نسل د لوبو اړخته د راویستو دپاره په منګور ښار کې د فټبال او فټسال د لوبو میدان یا اکېډمي جوړه کړې ده، چې دې ځای کې به ځوانانو له د فټبال او فټسال تربیه ورکولی شي چې نوی نسل د نشو یا فضل وخت ضایع کولو په ځای د لوبو په هلو ځلو کې تیر کړي او حصه والی او دې لوبو کې ځان مصروف کړي. نن سبا حالات خراب دي، ډېر خانه دي، نشې تماشې ډېر زیات سیوا شوي دي، نو په دې کې دا یو اکیډمي شو ده، نو دا خلک به مخې ته کوشش کوي په دې فزیکل اکټیویټیز کې انوالو کېدو کې. نو زمونږ مین مقصد دا دی چې مونږ فزیکل اکټیویټیز پروموټ کړو د دې نور اکټیویټیز مطابق. د اکیډمي چارواکي وایي چې فټسال هم د فټبال لوبا دا، خو فټسال کې د لوب میدان او ګول ورکوټه شوی وي او د لوبغاړو شمېره یې هم کمه وي. دوی وایي چې د اکېډمۍ کې به دوه کوچ یا تربیه کوونکي چې هغه به ځوانانو له د فټبال نړیواله تربیه ورکوي. زبردست ګیم مو وکړو، لږ د خپل ټیم د سوات نمایندګي مو وکړه او په ټرف باندې ډېره خوندور لوبه مو وکړه الحمدلله، او ماشاءالله اوس میچ روان دی. نو انشاءالله چې تاسو ټول به دې مزې واخلې او کتونکو ته مهمه چې راشي او دا زموږ سره یو ځای کولا دی لورکي. د اکېډمۍ کې تیر ورځ د پېښور او د سوات د فټبال ټیمونو ترمنځ مقابله وشوه چې یو شمېر خلکو وکړه او لوبغاړو دی په خلو به داد ورکړو. دا مقابله د سوات ټیم وګټله. د اکېډمۍ چارواکي وایي چې دلته ځوانانو ته د لوبو فایدو سره وخت به وخت د بیلابیلو ټیمونو ترمنځ مقابلې هم کیږي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه، سوات.